څنګه خې مرګرو پښتنو مرګرو زما څنګه خې تاسو ټول بخې نن ستاسو لپاره سپیشل زه په پښتو ویډیو راغوم ما ته ډېرو پښتنو مرګرو کمنټ کړو چې پښتنو رخکې مونږ ته پښتانه رامینشن شي په کمنټ کې چې کوم کوم پښتانه نو راځئ نن تاسو ته په پښتو کې خیم خو نن تاسو ته زه نه نه شیز نه خیم نه نه زیګون نه غلی دا چې دی کنه اوس دا ګلاب دې دا چې راخته او دا مون اوس دا سپیشل کارو کودلته دا مو زلته دغه رخ کلو جانینه او دا لایټونه اوس له خراب شو زمو دلته تاسو راشه تاسو زدا پسلو خې مرګر لایټ لګول واړی راځي زمونږ دی وړي دنیا ته دا وینې دا ډېر خپلی زمونږ دغې دي دلته تاسو په دې کې هغې کتی شي دا دې چرګې ته پراته وو او دا مونږ د بهر نه یو بانګي راوستې دا بهر ولاړو دغلته دا بهر ولاړو د هغې نه مونږ رادلنه او زمونږ قومي جانور دی دا دی ډیر سپیډ په دکې کنه ډیر حد نه سیوا زیات سپیډ کوي دا او دلته مونږ دته دانه اچو بسم الله الرحمن الرحیم دا مونږ دوته دانه استعمالو مرګرو دا اوس دوته واچو تاسو به دا کتي مرګرو او اوس تاسو بهر دا دغه به وینئ زه پسې لایټ بند کړم تاسو ځئ بهر ته پخاله او دلته دام دي خو دا اوس اوږده دي فلحال دا مونږ نه پاسو او دا بجیز دي زمونږ او تاسو ته ما وی سپیشلی به زه تاسو ته یو کور خیم او کم چې مونږ راوړی خو معافي غواړم چې نن تیاره شو رانه نو ځکه د هغې د لاسه نن مونږ تاسو ته دا کور ونه ښو خفه نه شئ تاسو ته به زه سبا وښیم ستاسو په خاص جهت باندې ما تاسو د نن په پښتو ویډیو راکړه راځئ تاسو دا کابل باندې به تاسو زیات فرق لیدلی دی په کابل باندې به تاسو زیات فرق لیدلی دلته مونږ نالې وستې دي نو تاسو دوته دا راشي تاسو ته زه شا توت وښیم زه اوس خورم ډېر اله دا تاسو وینئ ګایز به زه خورم د خیره ډېر مزه ناک دي الو کاټ دې ته ویلې شي راځي وس دلته دا لیمبو واحد لیمبو دې چې دا مال ته ساتلې واسي دا نو ټول کټ شوی دي عمر ګرو امید لرم تاسو ته دا ویډیو خلګې دې زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ ستاسو باندې را مهرباني ستاسو د پر خاص مانن پښتو ویډیو رخ لکنه زه نه رهوم نو سپیشلی فنی مومنت پکاو هر څه بکاو نو د موږ چینل سب بیبی واین سبسکرایب کړئ ته ملاوي ګو به ان شاء الله په بل ویلو کې